على ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. سورة بقرة نمبر آیات تے اولس پارا. ای آیات نا دی سورت درم کیسا شروع درم باب تے شروع شروع تابع یوکم سرویتم نمبر آیات ہوگی. مخی اول باب کی عظمت دا قرآن ذکر شو. فذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین سرا. یا عظمت دا اغا خلق ذکر شو کم خلق دریبا کے عمل کے. او بدی دا اغا خلق ذکر شو کم خلق چی دریبا کے عمل نکی او نیک. اس دیزے نا مقصد دا قرآن ذکر کئی کہ قرآن سب مقصد دا پارا اللہ کا لے گئے. نو دے بات کے وہ مقصد دا قرآن ذکر چاہتا دعوت دیر بتوحید سارا بعبادت کی. اعبدوا ربکم خاص دیو رب دا پارا عبادت نو توحید شو بعبادت کی. سبب رب بشرکنا ولا تجعلوا لله اندادا سرا. اللہ تبارک شریکات مگر زوئی نو رب بشرک کو او دا کو پینزہ دلائل سرا ذکر کی گی. جتاسو دا رب عبادتو کئی خاص دیو اللہ دا پارا عبادت و بندگیو کئی. نو دے دا پارا پنزہ دلیلنا ذکر کئی پا یہ وشتم او ویشتم نمبر آیات کی براش. داون بیان دا صدق دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جدا رسول رشتو نے دے او بیان دا صدق دا قرآن براشی. گتا سوائے جدا قرآن بحق نہ دے نواب رہی لازیو سورت راوڑے نچلن وزکر شیوائی کنتم فی ریب انسان. او دگا صدق رسول او صدق قرآن بطریقے دا مناظرے او دا چلن سر ذکر کی. بیا ذکر دا سلور نعمتون دے سلور انعامات اب ذکر شد. یو دا اغینا انسانانو تجون ورکول دالوے انعام دے چی اللہ رب العزت انسانانو تجون ورکے. تم سیزونا اللہ تا دی انسان دا فیدی دا پارا پیدا کری مدد دویم نعمت ہے جدید صورت کے ذکر کی گئے باب کی. او دارن دریم نمبر انعام خلیفہ جوڑیدل دا آدم علیہ السلام
दसमका बांधे आदम अलैहिस्सलाम आबादेदल او د انسانانو آبادېدل او دارن هغې ته خلافت د ځمکې ورکول نو دا یو لوی نعمت دی د نعمتونو نه چې په دې صورت پاک کې به ذکر شي. څلورم نمبر اکرام او عزت د آدم علیه السلام په سجدې د ملایکو باندې فرشتو ته حکم وشو چې تاسو آدم علیه السلام ته سجده کوئ. نو دا خلاصه د دې باب وه. یا ایها الناس اے خلقو الناس دا کتاب په قرآن عظیم الشان کې اتلس ځله راغلی په یا ایها الناس او دې نه مراد ټول انسانیت دی. مخکې تیر شوي موجود دی او وروسته را روان دي. هغه وخت د قرآن د نزول کې چې کوم موجود او کوم چې د هغې نه وروسته دي نو دې ټولو ته خطاب دی یا ایها الناس. او ما تاسو ته مخکې ویلو چې دا انسان ناس دې ته ځکه وایي چې دا د نسیان نه دی هېروونکی. نو دا خبره هېرېږي نو وخت ورته فرمایي چې یا ایها الناس اے خبرو هېروونکیا هغه خپل مقصد یاد کړه کوم مقصد ته مې چې ته پیدا کړی وې چې هغه څه شی دی اعبدوا ربکم تاسو د خپل رب بندګي او عبادت وکړئ. او د دې ناس نه پته ولګېده چې پیغمبر علیه السلام تر قیامت پورې ټول انسانیت دپاره پیغمبر رالېږلی شوی او پیریان په دې کې داخل دي. ذکر د ناس پیریان پکې داخل شو ځکه چې نورو قومونو نورو انبیاو خپلو قومونو ته دعوت ورکړی دی نو هغې صرف هغه وخت ذکر کړی دی. یا قوم اعبدوا الله اے قوم زما اعبدوا الله بندگی وکړئ د الله. نو خپل قوم یاد کړی دی او دلته یا ایها الناس سره راغی نو پته ولګېده چې ټول انسانیت او په طبع کې پیری داخل نو د ټولو دپاره حکم دی موجود او کوم چې را روان دي ټولو دپاره. یا په دې کې تاکیدات دي یا دپاره د تاکید د مضبوطولو د خبرو دپاره راغلي ایوب یا دپاره د خبرو د مضبوطولو دپاره راغلي او دا هاجره دپاره د تنبیه دا بیا دپاره د تاکید راغلي. نو درې ځلې خبره مضبوطه کړې ده چې یا ایها الناس اعبدوا ربکم بندګي وکړئ د رب. تفسیر خاصر کے ذکر گئی قال ابن عباس رضی اللہ عنہ وحدوا ربکم چتاسو دیو اللہ عبادت ہوگئی عبادت خاص کے یو اللہ دبارا دبچہ بندگی مکوئی. وبیا فرمائی وکل ما ورد فی القرآن من العبادت اگر چی ذکر شوی دی پا قرآن کی څومره عبادت په قرآن کې ذکر شوی دی نو د هغې معنا ده التوحید چې تاسو صرف د الله لپاره بندګي کوئ. واصل العبودیت التذلل عاجزي کول دی اصل عبادت عاجزي ته وایي والعبادت غایة التذلل او دا موږ عبادت چې دی نو دا هغه انتها د ذلالت خپل تندې بوزه رب ته په ځمکه کې ایښودل. ځکه په اعضاو کې چې کوم اهمه عضوه ده چې موږ پښتو کې بعضې اوقات استعمالو لکه بعضې وخت د چا ورور یا د چا نږدې رشته دار څه غلط کار وکړي نو ورته وایي پوزه دې راته غوسه کړه. نو دا پوزه په دې مخ کې دا یو اهمه عضوه ده مطلب
چنئی نو دا سلالت تے نو دا اهم عزوہ اللہ تا پسمکر دیتا دیتا آیت و تذکر اتحاد عاجزی نو دا صرف رب دا پارا خاص یا یو سواد رازی چه الناس عام شی طول انسانیت تے مراد شی نو دیکھ کہ او بیا مومنان ہم داخل شو مومنان کو عبادت کئی نو دا شو مگر تحصیل دا حاصل شو آغا شئی چه حاصل شوی تی بیا حاصل ہے نو فیدے نشتا نو فرمائی چه دلتا مومنان بطریقی دا دوام سر ذکر دی مطلب دا دے مومنانو تا حکم دے چه تاسو پا عبادت پانے ہمیشوالے ہو گئی ہمیشہ دا پارا دا عبادت کوئی او منافقانو تا حکم دا اخلاص دے چه تاسو پا دے عبادت کی اخلاص پیدا کئی یو اللہ دا پارا عبادتو کئی بلسو پا کے مشرک نیک مبدوئی او مشرکانو تا کافرانو تم تا حکم دے چه تاسو عبادت صرف دا اللہ دا پارا کوئی حقدار دا بندگی او دا عبادت یو اللہ دے یا ایوہ الناس اے خلقو اعبدو بندگیوں کے خاص ربکم رب بلتا بادل کی بلتا اللہی اب رب خلقکم چے تاسوی پیدا کری نو کمزار چے تاسو پیدا کری داگی دا پارا بندگیوں کے اغزار چے تاسوی دا نشنشت کری داگی دا پارا بندگیوں کے والذین او اغا کسانے پیدا کری دی من قبلکم چے مخکستا سنو یاد ساتے دچا وہ مرادشی سوچ رادشی چے من کو مور پلار پیدا کریو نو رب فرمائی چی داستا مور پلار چا پیدا کری دی دام اللہ پیدا کری دی یا دچا سوچ راشی چی ٹھیک تا من کو اللہ پیدا کریو لیکن زمون نمک کی چی سوک دینو دابا دا اللہ نغیر بلچا پیدا کری نو رب فرمائینا والذین من قبلکم اغا چی تاسو نمک کیونو اغم یو اللہ پیدا کری دی تاسو اللہ پیدا کری تاسو نمک کی چی سمرا دی اغم اللہ پیدا کری دی لعلکم تتقون دین پارا چی تاسو تقوادار شی دین پارا چی تاسو پاک شی نو تاسو دا اللہ بندگی کوئی دا لعلا عام طور راضی دا پارا دا امید ساتل عام معنی دا شاید ودلتا اللہ کو دا رجا او دا امید نا پاک دے نو دلتے سمانا نو بعض مفسرین فرمائی چه دا لعلا دلتا پا مانا دا کے سر دے دا کے مانا دا دے دا پارا او دا لعلا خبر مانا دا شاید نو شاید مانا غلط راضی زکر چه دلوی لعلکم تتقون شاید چه تاسو پاک تو بیا غلط ہے او دا سے مانا ہو کہ لعلکم تتقون دے دا پارا چه تاسو پاک شئی نو مانا سے نو فرمائی چه لعلا دا راضی دا پارا دا کئی یا بات فرمائی چه دا لعلا دا حال دے دا اعبدو دا فاعلنا مطلب معنی دا راضی جب اعبدو عبادتو کئی تاسو بدا سے حال کی دا لعلکم دا بینا حال سو دا سے حال کی چه تاسو امید ساتے دا اللہ نا دا قبولیت دا کی دا سے عبادت مکوئی جزان تخلاص کے بس صرف راشے وغا عادت پورا کے امنٹا کے نا دا سے بندگی و عبادت اگا جستا پہ امید تخلاص ہے بھی چی اللہ وقت انشاءاللہ فاقو اس نور دلائل دا پارا دا اور بدو ذکر کئی جتاسو دا اللہ دا پارا بندگی ہو کئی ولی زکر چی اللہ تاسو پیدا کری و اگر کسان چستاسو ربط کی دے اللہ پیدا کری اس فرمائے اللذی دا اللہ آغازات دے جعل لکم الارضا جگر زولی دستاسو دا پارا زمکا فراشن فرش زمک استا
تاسو لپاره فرض ګرځولې ده. نو دا ځمکه الله رب العزت فرض ګرځولې، نه ډېره کلکه ده او نه ډېره نرمه ده. که ډېره کلکه وي نو بیا هم انسان ته تکلیف و، کروته به پرې نه کېده، مشکلات و. او که ډېره نرمه وي بیا هم انسان ته تکلیف و، ګرځېدلی به پرې نه شو، خپه به یې کېښوده به خوځېدلی د اوبو په شان. نو الله رب العزت دا ځمکه په شان د فرش پیدا کړه. بیا دې کې غرونه او سمندرونه دي، نو دا د انسان د فایدې لپاره دي. په غرونو کې معدنیات پراته دي او بعضې د انسان د صحت لپاره بعضې بوټي الله په دې غرونو کې پیدا کړي. دارنګه د غرونو د کاڼو نه انسان فایدې اخلي. دا چې موږ په دیوالونو کې کاڼې لګولي، په ځمکه دا ټول د غرونو کاڼې، نو د انسان د فایدې لپاره. او اوبه سمندرونه لپاره د انسان د فایدې لپاره دي. انسان پکې بحري سفر وکړي، بل ځمکې ته لاړ شي، نو هلته د ده د ضروریاتو څیزونه کښتۍ کې راواچوي، بیا کښتۍ اوبو کې سفر کوي بل طرف ته، نو دې کې د انسان فایده ده. نو دا ټول الله د انسان د فایدې لپاره پیدا کړي. بیا هر ځمکه قرآن عظیم الشان کې 9 حالات ذکر دي د ځمکې. یو فراشن فرش لکه دلته ذکر ده، یو ممدود ورکړی شوی، نو ان قرآن کې ذکر شوی ده سورہ رعد 3 نمبر آیات، سورہ حجر 19 نمبر آیات کې. دا مهاد لفظ ذکر شوی، مهد چې هغه غیږ ته وایي، د مور غیږې ته مهد وایي. نو په معنا د غیږې سره قرآن ذکر کړی ده په سورہ طه کې 53 نمبر آیات. او دا قرار لفظ سره ځمکه ذکر ده سورہ نمل، یعنی په یو ځای چې ولاړه وي خوځي نه قرار. بساطن سره راغلی، بساطن په معنا د فرش سره سورہ نوح 19 نمبر آیات کې. کفاتن سره راغلی، معنا د راجمع کوونکي د مخکرو رسترو د مړو ژوندو سورہ مرسلات 25 نمبر آیات کې. دحوه غوړولی شوې، غوړه کړی شوې. او دا طحوه طحا سورہ شمس 6 نمبر آیات کې، او مستقر سورہ بقرہ 36 نمبر آیات کې. دینا وہ معناګانو باندې ځمکه قرآن کې ذکر شوی. فراشن دلته په معنا د فرش، فرش اوم په معنا د خولې سره راځي. والسماء آسمان بناء چت، اسمان ستاسو لپاره چت ګرځولی دی. وانزلنا من السماء ماء، او راوړی د بر طرف نه اوبه، من السماء د اسمان نه، یعنې د وریځو نه. ما درته پرون د سما معنا کړې وه چې ستا نه بر وي نو مطلق یې هغې ته سما وایي، نو وریځې ته هم سما وایي. من السماء د بر طرف نه ماء اوبه، باران در باندې وایي. ماء المطر، باران. په دې باران کې فایده څه ده چې الله یې راوړی. نو فرمایي فاخرج به من الثمرات، روباسي الله په دې باران سره من الثمرات، هر قسمه میوې، هر قسمه بوټي هغه روباسي. من الثمرات الوان الثمر، رنگونه د میوو، و اصناف النبات او قسمونه د بوټو دا پیرو باسي. نو من الثمرات من ذکر کړي، من راځي د پاره د تبعیض چې بعضې د دې بوټو میوو نه راوباسي، ځکه په هر باران سره ټول شیزونه نه راکېږي، د هر شیز دپاره خپل خپل موسمي. نو دې ثمرات نه یوازې مراد میوې نه دي، دې نه هر هغه شیزونه مراد دي چې د انسان د فایدې لپاره دارنګ غله،
دا ټول دې مراد دی الله په دې سره راوباسي صدا دومره انعامات چې په تاسو کوي نو څه دپاره کوي فلا تجعلوا لله اندادا مگر زوی تاسو د الله سره اندادن شریک الله سره شریک مگر زوی تاسو باندې دا ټول انعامات الله کړی دي نو چې الله در باندې کړی الله سره مو شریکان مگر زوی وانتم تعلمون په داسې حال کې چې تاسو پوهیږئ چې دا شریکان الله سره جوړول دا ګناه او شرک دی بیا تاسو د الله سره شریکان ګرځوئ بیا ورته ووایئ یا ایها الناس اے خلقو اعبدوا بندگیو کے عبادتو کے ربکم دربل الذي اغذات خلقكم چتاسو پیدا کری والذین اغخل کے پیدا کری من قبلكم چپکستاسو ندی لعلكم تتقون دید پارا چتاسو تقوادار شے پاک شے الذي اللہ اغذات تے جعل لكم الارض فراشا گرزولی جوڑا کڑی دستاسو لپارا زمکا فراشا فرش والسماء واسمان بناء چت وانزل اوراوری من السماء دبر طرفنا ماء قبا فاخرج به نروباس دیو بوسرا من الثمرات ہر قسم بیوے ہر قسم غلی او ہر قسم بوٹی رزق لکم دپارد خوراک ستاسو دپارد استعمال ستاسو فلا تجعلوا لله اندادا نو مگر زوی تاسو اللہ سر شرکان وانتم تعلمون پدا سے حال کی چھ تاسو پوئے گئے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علیکم ورحمۃ اللہ الحمد للہ رب العالمین ورحمۃ اللہ